العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بها أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وأقرأهم لكتاب الله أبي بن كعب وأفرزهم زيد بن ثابت وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل وإن لكل أمة أمينا وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم أجمعين सबक फिर बढ़ सदाकत का शुजाअत का अदालत का लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का जहाँ में अहल ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं इधर डूबे उधर निकले उधर डूबे इधर निकले دا د جمعې شپه ده او په دې باندې زمونږ د ترجمې چوټي او د دې نه بعد چې کومه د جمعې شپې راځي په هغې باندې به مونږ تاریخ وایو مونږ له پکار و چې د سرم شروع کړو خو په یکم محرم باندې عمر رضی الله عنه شهید شوی و نن 4 یا 5 محرم الحرام 1441 ده او عمر رضی الله عنه چې شهید شو دا یکم محرم 24 هجری و 24 او نن 1441 ده نو دا وایي چې تقریبا د نن 1395 یا 1400 پورې کلونه وایي مخکې دا واقعه شوله نو بیا به انشاءالله د جمعې په شپه باندې نور سیرتونه وایو پر روان لسم محرم الحرام باندې انشاءالله د حسین رضی الله عنه چې په کربلا کې شهید شوی و د هغې پس منظر به ویلی کېږي او اصل موضوع خو زمونږ دا ده چې عمر رضی الله عنه څنګه شهید شو او اول به سړی دا اولنی تاریخ هم لږ ووایي عمر رضی الله عنه د پلار نوم خطاب دی او د نیکه نوم یې نوفیل دی عمر ابن خطاب ابن نوفیل او دا بنو عدی و قبیله د هغې نه دی العدوي القرشي ابو حفص د کنیت دی ابو حفص عمر بن الخطاب بن نوفیل العدوي القرشي العربي قریشو د قبیلې نه دی په قریشو کې بیا دننه وړې وړې قبیلې دي نبی علیہ السلام په قریشو کې هاشمي دی او علي رضی الله عنه په قریشیانو کې هاشمي دی او عمر رضی الله عنه په قریشیانو کې عدوي دی او ابو بکر رضی الله عنه د بنو تیم قبیلې نه دی بنو تیم قریشي دی او د بنو تیم قبیلې نه دی او عثمان رضی الله عنه قریشي دی او په قریشو کې اموي دی د بنو امیه د خاندان نه دی کوم مشهور سلطنت چې تیر شوی د بنو امیه و د هغې د خاندان نه عثمان رضی الله عنه دی او به هر حال قریشیان ټول دي عمر رضی الله عنه د 27 سال په عمر کې امام ابن کثیر لیکلی په دریم جلد البدایه والنهایه کې په 27 سال په عمر کې اسلام قبول کړو بالکل په ځوانۍ کې و بعضې خلک د 33 سال عمر هم پکې چا ویلی دی او امام ابن کثیر 27 سال ویلی دی 27 سال عمر یې و چې اسلام یې قبول کو
د اسلام نه قبلولو مشهور واقعه تاسو ته معلوم ده هغه واقعه ده او امام ابن کثیر بګي وبله واقعه نقل کړل چې عمر رضی الله عنه وی د جاهلیت په دور کې به دا خلک د زیارتونو لتله دی باباګانو لتله او د زیارتونو لتل دا جاهلیت کسب دی جاهلیت کار دی نو زم بګي لاړم او چې کومل د قبر او بابا او ال د خلکو شپه کوله کله شپه شو نو خلکو څه چغې شروع شوې پیریانو او یو بل د اوازونه کوله ټول خلک وتښتېده ما ویل چې زه غوږ کېدم چې دا پیریان څه وایي یو بل ته و چې ما غوږ کېښودو نو د پیریانو یو بل ته ویله چې یا جلیح امر نجیح رجل فسیح یقول لا اله الا الله وای دا یو پیری دی بل ته لګیا دی چې ای جلیحه یو ناشنا خبره پیدا شو ده رجل فسیح یو فسیح سړی دی په مکه مکرمه کې او یقول لا اله الا الله خلکو ته وایي چې لا اله الا الله وای زه نه وم خبر چې نبي علیه السلام لا په مکه مکرمه کې دا خبره کړله زما په ذهن کې د دقیقې ورځې نه دا خبره کېناسته چې نبی علیه السلام پیدا شوی دی او هغه خلکو ته لا اله الا الله خبره کوي دویمه واقعه دا ده چې عمر رضی الله عنه وایي زه رالم او نبی علیه السلام ولاړ دی مانځه ته د کعبې مخې ته د کعبې چې کومه هغه طرف د دیوال دی په کومه کې چې د رکن یماني دی او د دروازې طرف ته چې دا کومه ګوټ دی دا لوی دیوال دی دغې طرف ته نبی علیه السلام به هغې طرف ته مونځ کوو هغې طرف ته چې سړی وردېږي نو کعبې هم مخې ته راځي او بیت المقدس هم مخې ته راځي چا د دا پته نه لګېده چې نبی علیه السلام مونځ کعبې ته کوي که بیت المقدس ته کوي دا پته به چاته نه لګېده نو زه رالم به د کعبې چې دا کومه پرده ده دا توره پرده چې ښکاري دا خو ډېره د نبي علیه السلام نه تقریبا 600 کاله مخکې دا د یمن یو بادشاه و تبع ورته ویلی کېږي تبع حمیري هغه راغلی و د کعبې له دا غلاف ورکړی نبي علیه السلام په مانځه باندې ولاړ دی تیاره ده او قرآن وایي نو ما به دې دغه کې ورته غوږ کېښودو چې دا نبی علیه السلام څه وایي مخې ته یې رالم په دې پرده کې ورته وردېدم او نبي علیه السلام نه یې بلدلی ما چې ورته غوږ کېښودو دې قرآن د ما وویله چې دا خو د ساحرانو کلام دی په صورت کې راځي چې نبی علیه السلام وایي قرآن کې چې وما هو بقول کاهن دا ما وایي چې دا د کاهن وینا ده نبی علیہ السلام با صورت کې ویل چې ولا بقول کاهن قلیلا ما تذکرون او د شاعر وینا نه ده دغه نم زه متاثره شوم چې نبی علیہ السلام دا خبره ټیک ده او په اخر کې هغه لویه واقعه تاسو ته معلوم ده چې کله راغی او خپله اوښی و د ده سعید بن زید بن عمرو بن نوفیل دا د دې اوښی دی او د تره زوی هم دی د سعید بن زید زید ورته ویلی کې سعید بن زید دی چې دا هغه عشره و مبشره و نم دی نو هغه اسلام قبول کړی دی او هغه دې وهلو خور یې راله د خپل خاوند یې دې بچ کوو نو هغې به یو ګزار وکړو خور یې ورته وویل موږ اسلام قبول کړی دی او ته موږ د اسلام نه نشې اړېدلی په دې خبره باندې هغه متاثره شو او ایمان یې قبول کړو ویل راغی ما ته نبي علیه السلام وښایې نبي علیه السلام چېرته دی نبي علیه السلام په دار ارقم کې دی د ارقم رضی الله عنه کور دی په هغې کې دی هلته چې راغی خلکو بهر وکاته ویل عمر رضی الله عنه را روان دی او توره یې نیوله حمزه رضی الله عنه د ده نه 3 ورځې مخکې مسلمان شوی دی حمزه رضی الله عنه ویل را پرېږدئ که به ښه نیت باندې راغلی و نو ښه ده او که به ښه نیت باندې نه و راغلی نو زه د ده دپاره پوره یم څنګه چې راننوتو حمزه رضی الله عنه د لاس نه ونیو چېرته به نبي علیه السلام باندې ګزار ونه کړي نبي علیه السلام مخې له چې راغی نبي علیه السلام د عمر رضی الله عنه د دې ګریوان نه ونیو
د دې کالر او د دې مرۍ نه او د دې بډې نه ونیو او جټکې وله ورکړه ویل عمره تاسو به د کوم وخت پورې د الله تعالی د عذاب نه د الله نه مخ اړوئ تاسو د الله تعالی د چغې نه یریږئ وایي نبي علیه السلام چې زه وړخولم او د لاسې مال راوړو د دې سره زما هغه ټول سینه کې یو یخوالی پیدا شو او عمر رضی الله عنه په دغه ځای کې کلمه وویله او په دې ځای کې امام ابن کثیر لیکي چې صحابه کرامو د الله اکبر یو تیز आवाज وکړو چې هغه ډېرو خلکو واورېدو عمر رضی الله عنه عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه وایي چې موږ کمزوري وو چې کله عمر رضی الله عنه اسلام قبول کو نو موږ راښکاره شو د عمر رضی الله عنه یو څو صفات دي اولنې صفت دا ده چې عمر رضی الله عنه عبادت دا خلک صحابه چې وګوره دي دنیا ما آباد کړو او آخرت هم آباد کړو د دې خلکو دا خیال لري چې صرف آخرت پیژاندو دنیا یې نه پیژانده او صحابه دنیا ما آباد کړو او آخرت هم آباد کړو عبادت د عمر رضی الله عنه دا دی وای د آذربایجان نه امام ابن کثیر وای د آذربایجان نه یو عامل راغی مدینه ته او د شپې جمعه ته راورسېدو مدینه ته چې راورسېدو نو شپه نو بده وګڼل چې چا وروه کور ته ورننوځي جمعه ته راننوتو جمعه ته چې راننوتو شپه د تکه تور تیاره ده پدې کې یو سړی ولاړ دی په مانځه باندې او وی یا ربي هل قبلت توبتي فأهنئ نفسي ام رددتها فأعزيها مانځه باندې ولاړ دی وی یا الله پاک کته زما د توبه نه قبول کړ کته زما توبه قبول کړ چې زه خوشاله شم او کته زما د توبه نه قبول کړ چې زه کوشش وکم او په خپل نفس باندې نور زور وکم سړی چې سلام وګرځاو دا بهر نه چې کومه کس راغلی او د آذربایجان نه هغه ورته وویل ته څوک یې من انت قال انا عمر قال امیر المؤمنین قال امیر المؤمنین کوم عمر امیر المؤمنین او امیر المؤمنین عمر یما نو امیر المؤمنین ته ودکیږي نه ته خوب نه کې نو امیر المؤمنین سویله تاریخي خبره وکړه ویل کزه د شپې ود شم کنه او خوب وکما نو زمان نفس بځای شي د الله مخې ته زمان نفس ځای شي برباد بشم د الله حق به ادا نه کما او کو د ورځې خوب وکما د ورځې نو رعیت او عوام به متباشي رعیت او عوام به متباشي د ورځې زه د هغوی خدمت کوم او د شپې زه د الله عبادت کوم أنا إن نمت ليلي أزعت نفسي أمام ربي وأنا إن نمت نهاري أزعت رعيتي كذا د شپې او د شمه نفس به مې خراب شي تباه شي او که د ورځې او د شمه نو عوام به مې تباه شي د عوامو غم د دې خلکو سره ورسره نن هم خلکو سره د عوامو غمي د عوامو غم دې خلک کولی شي چې د الله نه یریږي دا الله نه یریږي بس د عوامو غم وکي به ځان له خپل خېټه ډکه خپل مال ډکه خپل ځمکې هر څه به زیاتې د عوامو غم داسې خلک کولی شي د حکومت مبارک راځي عمر رضی الله عنه امام ابن کثیر نقل کوي په دریم جلد البدایه والنهایه کې چې د تاریخ مستند کتاب دی وای عمر رضی الله عنه د شپې د غشتونه او د شپې د خلکو خدمت کول د صحابو طریقه ده د صحابو نه د وسه پوری او نه مخکې او نه وروسته چا په دنیا کې د عوامو د خدمت د شپې د عوامو خدمت چا نه کړی دا د عمر رضی الله عنه طریقه او د ټولو صحابو طریقه صحابو چې به چا خدمت کوو د شپې به کوو یا سحر وختي به کوو چې هیڅ چا ته پته نه لګېده امام ابن کثیر وایي عمر رضی الله عنه د شپې روان دی او یو معشوم دی هغه جاړلی ښځه ده او معشوم ورته جاړلی عمر رضی الله عنه راغی او ښځې ته وویله ویل د الله نه ویرېږه او د دې معشوم خیال ساته
په دویم پیر باندې بیا دې ماشوم جوړله عمر رضی الله عنه راغی ویل الله نه ویریږه او د ماشوم خیال ساته په دریم پیر باندې بیا عمر رضی الله تعالی عنہ ته ویل دا ولي جاړي ویل دا زه دې سینې نه کټ کومه سینې نه کټ کومه په دې وجه باندې دا جاړي شودو ولا نه ور کومه نو شودو ولا ول ورکه څومره ټیم دې 2 کال نه دی بر شو د 2 کالو نه اخوا شودو ورکول لا ګناه ده د دې خو 2 کال نه دی بر شو دی ولې سینې نه کټ کې ول عمر رضی الله عنه چې دا خزه دی عمر رضی الله عنه ته وای چې کما معشوم هغه د سینې نه کټ شي دا هغه د پاره دغه مقرري دا وظیفه ولا مقرر کړي د دې لپاره دا زره سینې نه کټ کومه عمر رضی الله عنه راغی د سحر مانځه او قرائت چې کوم ډیر زیاتې جوړله کله چې سلام وګرځو اعلان وکړو او ځان ته ویلا چې عمره تاسو نور ماشومان جوړولې په دې طریقه باندې لہذا ولزه اعلان کومه د دې لپاره اعلان کومه چې هر ماشوم چې د هغې لپاره وظیفه مقرر شو په اسلامي حکومت کې که دې نه پرېکړه شوی دی او که نه دی پرېکړه شوی هغې ته به وظیفه میلاویږي زما په دې حکومت کې دا آرډر جاری کوي ماشومانو ته به وظیفه میلاوېده زمونږ استادانو ویلي چې برطانیې کې موږ ته یو انګریز وویله چې دا برطانیې څنګه ده وای ما ورته وویل چې څنګه ده ښه نه ده هغه دا معلومه کړه چې زه د دې اخوا دې خوا نه متاثره کېږم نو وایي ما ته یې وویل انګریز چې ستاسو په ملک کې ګوره موږ ماشومانو له وظیفه ورکوو نو ما ورته وویل چې دا دې د چا نه زده کړله وایي انګریز ویل چې دا خو تا ته هم پته ده ما ته هم پته ده چې د عمر رضی الله عنه نه مې زده کړلې که نه وایي ما ورته وویل چې دا خو د مونږ درښولي دا عمر رضی الله عنه طریقه ده وای ما ته ویل چې تاسو طریقه ده او د عمر رضی الله عنه طریقه ده تاسو بیا عمل ولنه کوئ په پاکستان کې شته ماشومان له څوک وظیفې ورکوي پاکستان چې هغه حد ته رسي نو دا به کومه دنیا یې دلته به صحیح خدای خبر دلته به څوک آباد وي څوک به حکومت کوي انسانان به حکومت کوي که څوک به کوي پاکستان کې شته چې ته ما ته وایې چې دا عمر رضی الله عنه ورکوي زما څه جواب نه و خو صرف دا وویل چې زمونږ په سر باندې کوم خلک ناست دي نو هغوی د تا سبق ویلی دی په کیمبرج او په آکسفورډ کې چې ورته سبق ویلی دی او دا دې ورته نه دي ویل چې عمر رضی الله عنه به دا کار کوو وایي بیا یې ما ته وویل چې ستاسو هغه راشي دلته نو زموږ دا منفي شیزونه یې زده کوي هغه شیزونه نه یې زده کوي چې کومه موږ صحیح شیزونه دي زموږ په هغه مضر شیزونو پسې ځي او منفي صفات زموږ نه یې زده کوي دا د عمر رضی الله عنه حدیث کې راځي طلحه ابن عبید الله رضی الله عنه وی امام ابن کثیر وی چې دا عمر رضی الله عنه د شپې یو کور ته ننوتو او ما وویل چې دا څه کوي په دې ټیم باندې پر دې کور ته ننوځي زما بې دا شک راغی پر دې کور ته ننوځي سهار لمونځ چې مې وکړو لاړم ما کور ته ورننوتم او ما چې وکړه دا هلته یو ړنده ښځه ناسته ده شله ده ړنده ده ما ورته وویل دا عمر څه کوي چې دلته راځي ویل دا خو دومره زمانه وشوه دا راځي او زما خدمت کوي ما له کور جارو کوي ما له روټۍ راکوي ما له خوراک راکوي داسې خلکو دنیا آباده کړله د الله عبادت هم کوو مونږ خو نه قسم دی د الله عبادت وکړو مونږ دنیا آباده کړه آخرت هم آباد کو مونږ څه شی آباد کړی دی کوم نظام زمونږ ټیک دی په هر ځای کې هر سړی کرپشن کوي هر سړی په پاکستان کې خپل کار نه کوي د بل کار کوي هر سړی په بل کار کې ګوتې وهي نو مونږ نه دنیا آباده کړه مونږ داسې غر کې اوپر کړو داسې غر کې اوپر کړو یو شی هم آباد کړی وی نو خبرې کافرانو خو دنیا آباده کړله د خپل وس مطابق مونږ خو هېڅ ونه کړه عمر رضی الله عنه سیاست او د خلکو مشري او عبادت د الله تعالی دې ته ویلی کېږي عدل عمر رضی الله عنه دا و چې د غسان علاقې نه یو لوی سړی راغی د هغه ځای
لوی مشر هغه راغی اسلام قبول کو چې طواف یې کله کوو حج و د حج دورانو په حج کې په طواف کې عمر رضی الله عنه مو په دغه موقع باندې دا غټ سړی چې کله اسلام قبول کو بیا یې طواف کوو د طواف په دوران کې د یو مسلمان د خپه او د په لنګ باندې رااله د په لنګ باندې خپل خپه کې خو د بخطایي کې هغه مسلمان د پته نه و دا سړی ولګېدو دا غټ سړی و هغه نه یو خړس تېر کو تا ولې زما په لنګ باندې خپه کې خو ده هغه سړی راغی عمر رضی الله عنه ته وویل ما په خطایي کې دا چل کړی و او د زمانه گزار پورته کو نو عمر رضی الله تعالی عنہ دا سړی راوغوښتو ول دې سړی له ولې گزار ور کړی دی هغه ویل مونږ خلک وجل زمونږ نه چاته پوس نه دی کړو ما سړی د خلاص ورکو ته زمانه ته پوس کې په غسان کې زه بادشاہ وم مونږ خلک وجل چاره نه ته پوس نه دی کړی عمر رضی الله تعالی عنہ ویل ته به اوس دې ته تیارېږي چې دا سړی به د خلاص درکړي او یا به تی موافق غواړي هغه ویل ما اسلام د دې لپاره قبول کړی دی چې زه به ذلیل شم عمر رضی الله تعالی عنہ ته ویل دی بل سړی د دې لپاره اسلام نه دی قبول کړی چې هغه ذلیل شي ته به راځې او دنه بخړس پورته کې څنګه چې تا د دې لپاره نه دی قبول کړی چې ذلیل نشي دې دم نه دی قبول کړی هغه ویل ما ټیم راکې او زه د ماستان پورې سوچ وکم سحر به ته وایم چې زه خلاص ته تیارېږم او که زه چې دی نو معافي غواړم د شپې ایسته وتښتېدو عمر رضی الله تعالی عنہ ته ویل که تختې نو تخته که کافر کېږي نو کافر شه او دا سړی به د خپل بدل وباسي او یا به راځې د دې نه به معافي غواړې په دې باندې معاشره قایمېږي په دې باندې زموږ معاشره دي چرته یو غریب سړی بل ورځ به خدای خبر پدې پنجاب کې هغه یو صلاح الدین الکس کړي هغه غریب پولیسو دې سیواله دې سیواله دې چې هغه غریب مړ شوی دی بیا چې هغه چا راپورټ ورکړی هغه ځان له دروغ ویلي او دا غټ غلې چې دا څوک نه رانیسي که رانیسي نو هغه نیب یو اداره د هغه غله رانیسي او صفا کوي چې چا 100 ارب روپۍ والي د هغې نه یو 2 ارب والي وایي 98 زه درې کېږي خلک غله صفا کوي دا د غلو د صفا کولو اداره ده په دې باندې معاشري چېرته قایمېږي انصاف دې ته ویلی کېږي ریاست دې ته ویلی کېږي د عدل چې غټ سړی که کافر کېږي نو کافر شه او دل ته به عدلي د غریب او د مالداره په منځ کې به عدلي خو بس دلته غریب چې دی نو تباه او برباد دی هغه پولیس چې دی نو هغې ته او دې پولیسو ته دا اختیار چا ورکړی دی په دې ملک کې او په دې دنیا کې د دې دا اختیار نشته چې خلک وهي دا د زناورو شانوال چې کوي د دې دا اخلاق دي که دا څه دي دا هم چا نه دي پوه کړ دې دا اختیار نشته چې دا سړی ووهي او دا بد اخلاق دي د دې څه علم نشته د دې څه پوهه نشته دا رشوت اخلي هر سړی دغه شان دی دې د خلکو د والو اختیار نشته ګوره په هر ځای کې د خرو شانوال کوي د انسانانو والم نه کوي نو معاشره قایمېږي په عدل باندې چې کله په معاشره کې عدلي په ما او تا کې عدل پکار دی د ما او ستا په دې خبرو کې عدل پکار دی عدل دې ته ویلی کېږي چې ته د حق خبره وکړې د ځان لپاره خبره ونه کړې چېرته د خپل لیډر غلطې خبرې ته صحیح ونه وې د بل صحیح خبرې ته غلطه ونه وې دا ظلم مونږ هم کوو دا عدل په مونږ هم نشته نو عدل اهم شی دی چې په دې باندې معاشره قایمېږي ګورئ علم د عمر رضی الله عنه ډېر زیات علم ول نبی الله تعالی ورکړی و ډېر علم یې و عبدالله یو پیر عمر رضی الله عنه چې دی په خپل مجلس کې به ځان سره عبدالله ابن عباس رضی الله عنه کې نو د 17 سال نوجوانو ده او نور به دې شورا کې به 70 سال او د 80 سال او د 60 سال د 50 سال غټ غټ صحابه ناسو په دې کې به 17 سال نوجوان ناسو عبدالله ابن عباس رضی الله عنه نو یو پیر خلکو به دې اعتراض کوو چې دا وړوکی هلک دی او ته اوس په شورا کې کښېنې یو بیر امتحان وکړو ویل هلکه دا اذا جاء نصر الله والفتح
دا صورت چې د دې څه مقصد دی نو خلکو ویل چې کله د الله فتح راشي بیا بخښنه غواړه د الله نو د الله شکر ادا کا نو هر چا ودا ویله عمر رضی الله عنه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ته ویل استاسه خیال له و زما خیال دا دی چې د دې صورت مقصد دا دی چې نبی علیہ السلام ته مړ کېږي ځکه چې اذا جاء نصر الله والفتح کله چې د الله فتح راغله ته نور سکه ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا او خلق د الله په دین کې داخليږي د دې مقصد دا شو چې ته به وس مړ کېږي په سورۃ فتح کې اذا جاء سورۃ النصر کې دا خبره ده عمر رضی الله عنه ویل زمام دغه مقصد یعنی دا غیله دومره اوچت علم او د عمر رضی الله عنه کما د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه الله تعالی او د لوی علم ورکړو اخري خبره اصل خبره چې دا غدا د شهادت ته نور د لوی سیرت ته ان شاء الله بیا به هر جمعې شپه باندې موږ سیرت وایو دا شی یو ایمرجنسي دا کې موږ شروع وکړه الله تعالی دې مخکې بوزي عمر رضی الله تعالی عنہ په اصل کې مجوسیانو د ایران چې کوم خلک دي هغه وجلې دي دا خو باقاعده د منسوبي تحت ځکه د عمر رضی الله عنه په دور کې ایران چې دی هغه شکست خوړلی و د ابو عبیده ابن جراح رضی الله عنه په لاسو باندې او په هغه وخت کې ایران چې پارس یې ورته ویلو او د ایټلی چې دی د روم ویلې کېدو دا دوه غټ قوتونه وو نو د عمر رضی الله عنه په دور کې هغه شکست وخوړو هغه ویل چې راځي د اسلام نه خپل بدل اخلو نو امام ابن کثیر وایي چې دا ایران یو لوی کمانډر و هغه ته هرمزان ویل کېږي هرمزان هغه صحابه ونیو او عمر رضی الله عنه مخې راوستو عمر رضی الله عنه دا قتل کوو هغه ویل مال وبه راوړي زه وبه اوس کوم بیا به مې قتل کې چې وبه ول راوړي عمر رضی الله عنه ورته ویله د هرمزان ویله د ایران د فوج د مشر زما سو وعده وکړه چې دا وبه ما نه اسکل نو ما به نه وژنې عمر رضی الله عنه ویله او ستاسو وعده ده چې دا وبه دې نه اسکل تا به نه وژنو هغه وبه راواغستې او ځمکې ته هغه لوښی راخلاص کو هغه لوښی مات شو وبه ترې واوښتې هغه ویل عمر رضی الله تعالی عنه ته ویل اوس ما نه شې وژلی هغه په مدینه کې پاتې شو او د هغه په سازش باندې بعضې خلک وایي چې د اسلام ټیک و نه د هغوی په سازش باندې ابو لؤلؤ یو سړی و مجوسي و د ایران و او مغیره ابن شعبه رضی الله عنه د هغه غلام و هغه ته څه خبره وکړه او هغه راغی او د سحر په مانځه کې عمر رضی الله عنه په سحر مانځه باندې ولاړو صحابو خو تیارو او دا راغلی و په اولني صف کې ولاړو عمر رضی الله عنه چې څنګه د سحر مانځه د مخکې شو نو دا د صف نه راووتو او چاړه ورسره وه د چوړو کې شان چاړه ورسره وه او راغی عمر رضی الله عنه په خېټه کې امام ابن کثیر وایي چې یا 3 ګزاره والی دی او یا 6 ګزاره والی دی او د مثاني نه لاندې یو ګزار وکړو په عمر رضی الله عنه باندې د هغې څه د هغې د مثاني کومه رګونه او هغه رګونه وشلېده عمر رضی الله عنه سیده راپرېوتو عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه مانځه ته مخکې شو زر زر یې لمونځ وکړو او دا سړی چې دی دا ابو لؤلؤ دا چاړه ورسره و چې بهر ته وتو نو 6 صحابه د نور زخمیان کړه په هغې کې 3 صحابه چې دی 14 صحابه زخمیان کړو 6 صحابه په هغې کې هم شهیدان شوي دي امام ابن کثیر وایي بیا عبدالله ابن عوف رضی الله عنه ولګېدو او په ده باندې یو څادر ور واچېلو په هغې کې راونیو او دی ابو لؤلؤ ځان دننه په خپله په چاړه باندې خپله خېټه کې چاړه ورکړه او ځان یې مردار کړو عمر رضی الله عنه کور ته راوړی شو او دا 23 هجري وه او 28 ذوالحجه وه 28 ذوالحجه 23 هجري باندې عمر رضی الله عنه به کله بېهوشه کېدو او کله به په هوش کې راتلو چې د مانځه ټایم به شو نو قدرتي خبره و خلکو به ورته ویل د مانځه ټایم دی هېڅ به هوش کې راغی او ویله به ویل هر څه کېږي خو دا مونځ نشي پرېښودلی کېدی په دغې حالت کې چې د خېټې نه دا کلمي یې بهر ته رادغه شوي په دې ټایم کې به عمر رضی الله تعالی عنه مونځ کړی دی او ویل د هغه چا په اسلام کې حصه نشته چې هغه مونځ نه کوي ګورئ په داسې حالت کې د هغه کس په اسلام کې هېڅ برخه نشته هېڅ څه نشته چې هغه مونځ نه کوي هغه مونځ پرېږدي په دې حالت کې
خلکو یو حکیم او یو طبیب ډاکټر راوستو د علاج دپاره. هغه وله څه شوده ورکړه، ویل دا وخوره ته. دا شوده چې هغې وس کړله، هغه د عمر رضی الله عنه په خېټه باندې بهر ته راووته. هغه ډاکټر او طبیب وویله ویل ته به اوس د دې نه شهادت به الله تعالی درکوي. نو په 28 ذوالحجه په 23 هجري باندې د سحر په مانځه کې عمر رضی الله عنه 3 ګزاره یا 6 ګزاره په چاړه باندې ووالی شو، او په 1 محرم الحرام 24 هجري باندې عمر رضی الله عنه وفات شو. او جنازه عثمان ابن عوف رضی الله عنه وکړه، او مسلمانانو دغه په جنازه کې شرکت وکړو، او الله تعالی دغه دعا قبول کړه. عمر رضی الله تعالی عنہ بدا ویلی الله پاک دا ستا بدی خار کی د نبی علیہ السلام دا خار چې بدی کې د شهادت غواړم، الله تعالی دا شهادت قبول کو. امام ابن کثیر وی هولیه مبارکه د عمر رضی الله عنه دا چې عمر رضی الله عنه یو اوږد انسانو، طول القامت او اوږد قامت او د سر دا مخکینی یختې دا نو، دا گنجې شانو دا مخکې زګې دا یختې نو، او غټ غټ بریت او په دې ځګونه کې بریت پریښی و په دې سایډ طرف ته. او هغه به چې کله څه غوسه شو یا څه خبره به یې کوله نو هغه به یې داسې تاوهله، چې کله به غوسه شو یا څه خبره به یې کوله، او ګیرې له به یې رنګ ورکوو، زیړه ګیرې وه او نکریزې به یې ورله ورکولې، او یو ګتمې په لاس کړ وه غنم رنګې و، یا په یو روایت کې راځي چې سپین او سوروالی ورسه شامل و، سپین انسان و سپین لکه سوروالی چې پکې څنګه چې د انډې دا پردې د سړی ګوري دا سوروالی به سپین دغه کې ښکاري. عمر رضی الله عنه دغه شانتې و، او یو ګوتمې په لاس کړ و عمر رضی الله عنه په هغې باندې دا ټکی لیکلی و چې کفا بالموت واعظا یا عمر، چې عمره ستا دپاره دا مرګ نه دی، دا کافي وصیت دی، دا کافي واعظ او نصیحت کوونکی دی. دا د عمر رضی الله عنه په ګوتمه باندې لیکلو، لہذا صحابو په ګوتمې په لاس کولې دا څه غلطه طریقه نه ده. هر چا به ځان ته یو څه شی لیکلی و چې هغه ورته وریادوي. نو عمر رضی الله تعالی عنه به ځان ته د مرګ دا خبره لیکل وه. نو مقصد زمونږ دا دی چې د دې صحابو د دې دومره لوی سیرت نه دا پته لګي چې دا نبی علیه السلام رښتینی پیغمبر و. ځکه داسې خلک تیارول دا د قرآن نه بغیر ممکن نه دي، چې هغه هم په هغې کې دنیا می او آخرت پکې امي. امام ابن کثیر ویلی د سفیان ثوری رحمه الله نه چې ابو بکر رضی الله عنه نه د دنیا څه کار ولرو او نه دنیا والا د هغه څه کار ولرو، او عمر رضی الله عنه د دنیا څه کار نه لرو خو دنیا ورڅه کار لرو، دنیا ورته محتاج وه، خو هغه لاړو او خپل ژوند یې په دغې طریقه باندې تېر کړو. یو پیر یې خطبه کوله، خطبه او په دې جامو کې 11 پیوندونه لګېدلو، یعنی دا خلک په دې پوه وو دا ژوند که هر څنګه ژوند تیر شي، دا که په سړه روټۍ باندې تیر شي خو تیریږي، اصلي ژوند هغه ژوند دی. دل د مزې کول صحابه ویل دا مزې موږ آخرت ته پاتې کوو، دل د مزې کول دا مزې زموږ خوښې نه دي چې بیا راته الله تعالی وایي چې هلته د څه پاتې نه دي، لہذا دا ژوند تیریږي. که دا سړی مزې وکړي او که مزې ونه کړي مرګ پسې را روان دی، دا ژوند نه کامل کېږي. څوک چې به دې تصور کړي چې زما دا ژوند کامل شي او دا زه یو آیډیل ژوند جوړ کړم، زه چې څنګه غواړم هغه شانې جوړ کړم، دا په ډېر لوی وهم او ګمان کې دی دا انسان. ډېرو خلکو داسې جوړ کړه خو بیرته چې ور ورسېده نو هلاک شو او مرګ پرې راغی. دا تصور غلط تصور دی. اصل کې هغه ژوند جوړول دي، دا خن تیریږي او دا بدن تیریږي چې د هغې دپاره صحابو کوم عمل کړی دی او زموږ دپاره هغه دنیا هم پرېښې ده. اصل خبره دا ده چې په سړي کې دنیا مي او آخرت پکې امي. دغه سیاست دغې ته ویلی کېږي چې آخرت هم د پکې او دنیا پکې امي، چې یوازې پکې آخرت یې دام ټیک نه دی او چې یوازې پکې دنیا یې دام ټیک نه دی، دواړه پکار دي. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. دې وجې نه سو عظیم شخصیات به یو لوی کتاب دی، په هغې کې عمر رضی الله عنه د هغه سیرت یې ذکر کړی دی چې دا هغه انسان دی. دا سو عظیم شخصیات کتاب چې دی دا د عظیم شخصیاتو کتاب نه دی، دا د هغه کسانو کتاب دی چې د دنیا روح یې بدل کړی دی. دا د ګریټیس خلکو کتاب نه دی، دا نوم نه ظاهره ده، چا چې د دنیا روح بدل کړی دی. دنیا یو طرف ته روانه وه
او دیو بل طرف ته راتاو کړه وایي 500 پلټ دي دا 100 کسان هغه کسان نیولې ډېر کله ته به یو سړی عظیمي یو سړی به عظیمي خو د دنیا 500 پلټ نه کي لکه ډېر صحابه عظیم ډېر غټ خلک وو خو د دنیا دارې نه بدل کړ چې کشتۍ دا مخ بل طرف ته راوړی ډېر د الله تعالی اولیاء دي ډېر صوفیا دي او ډېر پټ خلک دی په دې زمانه کې چې هغه د الله په نسبت ډېر غټ حیثیت دی د هغوی څوک یې پېژني نه خو د دنیا 500 پلټ کړ نه ده په دغه 100 عظیم شخصیاتو کې عمر رضی الله عنه هم دی چې د دنیا روح یې بدل کړی دی خلک تباهۍ ته روانو هغه بالکل بل طرف ته راوړی ده انشاءالله د دې نه بعد به بیا داسې